چې امارت د هم خلک واجني بدماشي کوي پیسه لري زور لري ځواک لري نو دوی خو کم از کم د خپل مشرانو خبرې د خپل امیرانو خبرې دا خو دې ومني نو زه وایم چې ازادي لمانځل بالکل دا د مسلم حق ده مونږ ازادي اخیستې خو ازادي باید وساتو پاچا صاحب مونږ ازادي نه سو ساتلی مونږ په 100 کالو کې 3 وارې په مونږ باندې بریدونه سوي دي د نړیوالو زبرځواکو له خوا نه خو ازادي مو اخیستې ده نو دغه ازادي خو ساتل غواړي دا ازادي خو داسې نه ده چې بس ازادي دې واخیسته د تیسې څه کوې کوی نه له تیر نه باید عبرت واخلو چې څنګه له انګریزانو نه مونږ ازادي واخیستله افغانستان ولې پرمختګ ونه کړ مونږ له روسانو نه ازادي واخیسته ولې افغانستان پرمختګ ونه کړ ولې مو د وینې ویالې باندې نه مونږ له امریکایانو نه ازادي واخیستله ولې باید دغه ازادي ونه ساتو اوس د دغه نظام بدیل د ماته یو څوک یاره سمې سادات به د دې نظام بدیل وي دوستم به د دې نظام بدیل وي یا تانور به دا خو مونږ لیدلی دي او کنه له اسمانه به یو بله ډله راکته کېږي هغه به افغانستان کې راته نظام جوړوي خو مونږ وایو دغه نظام ده دا مو خوښ ده دا ښه نظام ده دا بس څومره صفتونه یو کې ښه ده خو دغه نظام خو دې په خپله هم ځان ته لږ فکر وکړي په معمولي خبره د یو څوک اوزو ته نه کش کېږي 1.5 روپۍ یا 100 روپۍ عریضه وکړه د عزت او د عفت سړی راونیسه کشه که محکمې ته 2-3 میاشتې 5 میاشتې د هغه بندیخانه کې پروت دی اخر هم محکمه فیصله وکړي چې دا بېګناه ده نو چې بېګناه ده هغه سړی چې په دې عریضه کړې هغه خو دې راونیسي که نه هغه دې 15 میاشتې بندیخانه کې واچوي یو سړی ځي په ناحقه دی او چا په مځکې باندې دعوه کوي محکمې کې سړی رانیسي وروره ګله ترپ بندي کوي 15 میاشتې بعد هغه بېګناه ثابتېږي نو ډېر شی ډېر څه دي چې هغه ته باید مونږ کار وکړو یوازې په خبرو باندې نظامونه نه چلیږي که په خبرو چلیدلی کرزي داسې ظالمې خبرې کولې داسې تقریر یې کوه زه خدای چې په هر اړخ راتاوېده دا خبرې خوند نه کوي چې یو سړی د جیګ چې به دراز اخطارونه د سړي ته ورکړي نه تعامل حوصله سیاست دا هر څه باید داسې ښه منظم روان وي او که څوک وایي چې نه زه خو بس راغلی یم بېرته ځم هغه بیا بېله خبره ده زه وایم طالب جانه ته باید 100 کاله حکومت وکړي زما بچی ستا تر حاکمیت او تر بیرغ لاندې مړ شي زما لمسی د ستا تر حاکمیت او بیرغ تر سوري لاندې مړ شي زه هیڅ ستا بدیل نه وینم اما ځینې نیوکې که ځینې افغانان در باندې کوي په سړه سینه یې اوره د دې په ځای چې تا هغه نیوکو والا راونیسې هغه څو په چا چې نیوکې کېږي هغه باید اصلاح شي نو الله مو عزتمن لره سرلوړي او کامیابه اوسېږئ په روز کالې دا وخت زه په بندیخانه کې وم والله مبین صاحب یقینا چې ډېرې درناکې خبرې دې وکړې د وطن دپاره او قسم درته خورم چې مبین صاحب دومره په غټو هیلو وانېزه ما چې یاره چې دا 15 کاله برابر شي او بس د استقلال ورځ مانځي او به دغه کې اعلان وکړي نو ته ماته ویوه چې د دې نه بهترین ټیم بل و چې دا نن کومه ورځ ده څومره به د افغانان خوشحاله شوی وي څومره به دا جذبه راوچته شوی وي څومره به د خلکو د افغان ملت دا حکومت موږ په چا کوو مبین صاحب په دې ولس دپاره یې کوو که ځان دپاره یې کوو که د ولس دپاره یې کوو خو د ولس دغه غوښتنې خو غیر شرعي نه دي دغه مدني صاحب ما سره ناست دی نور دې څوک ووایي چې دا بالکل غلط کار دی موږ به هم درسره ومنو بدیل ته جوړ شه د دې افغانستان بدیل موږ دا خلک نه غواړو دا کم خلک چې دلته ناست او دا تبلیغات شروع کړي دا بدیل نه دی دا بدترین خلک دي او دا دومره دغه اشخاص دومره کچه خلک دي چې حد یې نشته د دې کنځلو د دې تربیه د دې خبرې تاسې واورئ دا خلک موږ غواړو چې په افغانستان کې د دې وخت ته ورسي داسې سپک خلک داسې بې کلتوره خلک
چې دویمه خبره کنځل او ناموسي کنځل یې توپیر باچا لري. صاحب اول امریکا کې هغه د 100 کلیزه وکنه افغانان ورغلي اوسئ دا نو هغه کې حاسب ورور چې دی هغه پسې د خلکو چړې راوړي هغه خبر شوی چړې پسې راوړي او چړې پسې راوړي وي دا جمهوریتیان دي. ګوره دا اوس یو کلتوري ټولنه ده په کالیفورنیا امریکا کې چې ډیره منظم طریقې سره روانه ده. اوس غواړي چې دغه بنده کړي ځکه چې دا د دې پکې فرمایشونه پوره شي. ښه سبا د نصیر یاسیني صاحب د دې مرګړو د کلتوري ټولنه بنده کړه ته دومره نه راتې جوړولی شي. اوس دغه په قلاره نه پرېږدي هلته خو جمهوریت سکوت کو راوتښتېده. اوس دلته د کلتوري ټولنه چې په کالیفورنیا کې دا اوس سکوت کوي یعنې یو د خیر کار افغانانو ته دې نه پرېږدي. ولې کوئ دا وارث ورور لیکي وایي دروغ ولې دي ورور دا ویډیوګانې پرتې نه دي. هغه وارث چاړه پسې وړي باچا صاحب نه دلته خبره کوم دا ویډیوګانې پرتې نه دي چې تاسو ویل چې حسیب ځواک به موږ د دغه نه راکوز کړو. دا اختارونه هم نه ورکول. ولې کوئ دا دروغ دی او هغه دروغ دي. موږ ویل چې وروره زما حسیب سره د نظر اختلاف و حسیب ځواک سره د همدې طالبانو یا د جمهوریت د هر چې په سر وانې هغه ټول ویډیوګانې پرتې دي. چې کله د امریکا ته لاړم کالیفورنیا ته د استقلال وروسته زه دعوت شوم همدغه حسیب ځواک راوچت شو د کلکه غاړه یې رانه چاپېره کړې باچا صاحب سړی مې چې په خیر رالي. یوه خبره دغه نه ده کړې ختم ماته چې حسیب څومره زما په زړه کې ځای پیدا کړو. په هغې غونډه کې ما 15 منټه خبرې کړي پروس کالي ټول وروره چکچکې خوشحالي که ستا حسیب سره ورانه مې ورغلی په تقریر ټیم نه وته ورور سړی مشي په خیر رالي مهرباني وکړه نو حسیب زړه به دې ګټلی نه و. غواړو چې دغه افغانان یو شی نیم کوي په خارج کې دام روانې بندوي. دا افغاني کلتوري ټولنه هغه دا شینواری صاحب نور مرګړو په روز کال چې په کونړ کې زلزله وشوه 10 لکه وي که 2 لکه دی ولې ټول خیره بنسټ سره خبرې وکړي ما په ویډیو راکړې پرته را په دا کې هغې مرسته وکړه سوی کورونه جوړ کړه سوی نغدې پیسې ورکړي په لکاو امداد د دغه سره کوي د افغانانو سره په افغانستان کې کوي د کونډې یتیمانو سره دغه منظور پښتون سره پی ټي ایم سره څومره منډې تړلې کوي. اوس دا هم بندوئ خو دغه ویډیوګانې او لایفونه پراته دي که نه څه زرو خبره خو نه ده. مخکې ولې په دې کې دا مشکل نه راتلو خو حسیني صاحب مجبوره شو چې وروره حسیب ځواک ته دغه ونه ځکه که جنګ شوی وی خو بیا هر شی په موږ باندې بندېده که نه که یو چا یو ګزار کړی وي یو بده خبره یې کړی وي بل پسې راپاڅېدلی وي سیکیورټي به وي په میډیا کې به راغلی چې افغانان وګوره په افغانستان کې خو یې جنګ کوو دلته هم وروره په امریکا کې یو کلتوري ټولنه لنډه پوښتنه ده آیا جمهوري نظام جمهوري سیستم دغسې وحشتونو دشتونو چړو کوتکونو جنګونو ته اجازه ورکوي په خپل ذات کې یعنې اصل نه نو دا په دې معنا ده چې دا خلک جمهوریتیان نه دي دا تور بیرغي دي دوی تور بیرغو سره چې دی راسن لار لري او په دوی باندې باید دریزه وشي په امریکا اروپا دا باید په زندانونو کې واچولی شي ځکه دا باچا صاحب په افغانستان کې چې هر څوک د جنګ او د جګړو خبره کا په دوی باندې موږ انشاءالله یو کمیټه جوړو رسمي چې دغه هیوادونو دغه ولري اسناد ولري په هغې باندې کار روان دی. دا د ورور لیکلي وي یاسیني صاحب تجارت د څه شي تجارت یاسیني صاحب زه پیژنم زما کلیوال دی زما ورسره خبر ده زما له خپلوان کېږي یاسیني صاحب خپل کاروبار لري دا کمې پیسې چې د استقلال په ورځ باندې په ټکټونه راغونډوي دا په همدغه پروګرام باندې لګوي او که د هغې نه 100 روپۍ اضافه شي هغې ته یو صندوق لري خیریه بنسټ لري خپل دغه لري افغاني کلتوري ټولنې هغې په بینک کې ورچوي د څه شي خیر دغه ډاکټر صاحب راپورته کړو دلته موجودو ډاکټر صاحب ته راشه باسطه لنډ خیر د لنډ به درته وخت ورکړو ځکه دا وارث لاندې حاجي دا د حسیب خان ځواک په نامه کاس کوم نارینه دومره خوای خلک دي چې له صابون او له مایع جوړ کړي ته څنګه د یو سړي نوم او د یو سړي عکس دواړه پټې دې ته آیډنټیفیکیشن تیپس وایي او د خلکو له دې نه چې د دې کس له د هغه نه مایک د بانکه وکړه مایک د بانکه ته د خلکو له هغه نه سو استفاده مه کوو مایک بانکه دا د ما ډېر بد ایسېږي دا خلک چې چینګه پینګه کوي والله که دې له مینې لګولی ما د قرآن کریم له بل شي نه لګولی د دې د لګولی چې خلک غلط یو تا فعال وکړي خپل ظرفیت ځان کې پیدا کړه چې خلک دې فعال وکړي دې ته غلا وایي دې ته دوکه وایي دې ته فریب وایي شی بند کا نوم دې لرې کا حسیب خان ځواک ولې د پردی نوم په ځان یې ښیي دلته به ډېر خلک دا ته چا فالو کړی دوی فکر کوي چې هماغه دغه حسیب ځواک یې فالو کړی کوم چې د رښتیا حسیب ځواک ده عکس دې هم دې هغه لګولی
ته نر یې، ته ښځه یې، ته انسان یې، ته څه شی یې چې ته راغلی د یو سړي مکمل آیډنټیفیکیشن پټوې؟ ولې دا کار کوې؟ ولې خلکو ته دوکې ورکوې؟ خپل نوم دې ولګوه. خلک د خپلو دوستانو عکس د یو وخت لپاره، د یو ورځې، د 24 ساعتو لپاره ږدي چې خلکو ته وایي چې زه دغه سړي سره مینه کوم، نور یې لرې کوي. مګر هغه په دې پوهېږي چې دا څوک ده. د پاچا صاحب عکس هم خلک لګولی سي، د ما عکسونه هم خلکو لګولي، د حسیب هم لګولي 24 ساعتو لپاره. اول ځان په خلکو وپېژني، بیا د یو بل چا د یو هغه لپاره د یو بل چا عکس لګوي. ته ولې خلکو ته دوکه ورکوې؟ ته دا مایک خلاص که، عاجل د نوم بدل کا، عاجل د عکس بدل کا، او که د پاچا صاحب له اتاق نه بغیر بل چېرته مې ولیدې، دومره کنځاوې به درته وکړم چې په خپل ژوند کې چا نه یې درته. شیرزاد وروره ما خلاص کا. شیرزاد وروره، شیرزاد اوري زما خبرو لغوه کېنه. ښه غټ سړی کېنه، دغه د بچی په دې لهجې ستې زما خبرې لغوه کېنه. دا خبر ده، زما خبرې لغوه کېنه. دا د پښتو سوه. پاچا صاحب خو سم سړی ده او دا خو ګزاره در سره کوي. پاچا صاحب لاینه کو د قربان سم یو وارې مخکې هم درته پړ سوی یم. لږ به ماته اجازه راکوي چې دا رقم خلک درته سم کم. والله بله چې درته سم ومه. ته دته ګوره دا زینګه چې کم دی نو رالو بیا زینګه کپ. ته څه رقم لهجې باندې خبرې کوې؟ نه کاموالې، نه شینواره، نه موماندې، نه کوم بل تندر ویلی. دا کار به نه کوئ هیچ. ګورئ زه نور خپل موقع هغه ته کېنم نوبت خپل موضوع ته دلاور پیدان صاحب کرا شو. نن د افغانستان 15 کاله د جمهوریت د سقوط او د استقلال ورځ ټول افغانانو ته مبارکي وي چې امریکایان په دغه ورځ باندې وتي دي. خو او داسې یوازې موږ د دې یوازې د دې اوسني نظام مبارکي نه موږ دغه درې ویاړه دي. که غازي امان الله خان دی، د انګریزانو شکست هغه هم زموږ ویاړ افتخارات دي د افغانستان د افغانانو، که د روسانو هم زموږ ویاړ افتخارات دي، او که د امریکایانو دي هم زموږ خپل اختلاف وي. مګر دا شیونه خو موږ نشو پټولی. دلاور پیدان صاحب دا تاریخ ته پاتې دی او تاریخ په دې قضاوت کړی دی. دا نړیوال دا وایي خپله ټرمپ دغه امریکا کې خو تناسي هغه وایي چې افغانستان د سترو قدرتونو ادیره ده. ټرمپ ویلي او که جو بایډن کوم یو ویلي. نو مطلب دا دی چې دا خو یو حقیقت دی او که به دغه خپل ویاړ افتخار باید موږ د بل چا په خپو کې ګزار نه کړو. خو دې سره دلاور پیدان صاحب 15 کاله ډېر غټ عمر دی. 15 کاله زموږ د خویندو میندو د بچیانو مکتبونه بند دي. ظلم دی نه. اوس که نن دغه اعلان دی کړی وی نو ته ماته وایې چې دا ټول افغان ملت به یو جوش کې راغلی وی، ولوله به وي چې حق دی 15 کاله برابر شو. دغه د جنکو د مکتبونو مسله حل شوه. دغه دا بیرغ یا دلاور پیدان صاحب دا مکتب د ځان ته قسم دی که غواړم. زه په خارج په لندن کې ناست یم، زما خو داسې ژوند دی ولا کې د افغانستان د رئیس جمهور یم. خو خبره دا ده چې زه په د افغانستان وارې زه خفه کېږم، په دې ملت خفه، او په هغه شی زه راځپړم چې په کوم باندې ملت راغونډېږي. ملت یووالی پکې راځي، اتفاق پکې راځي. دغه غلطیانې خو دلاور پیدان صاحب خلقین هم وکړې، اخره کې بېلا ټول شی نه ومنل. مګر پاچا جي خو د طالبان د ما غږ واوري. موږ ولسونو طالبانو پسې نه ده راغېستې. موږ ولسونو بالخصوص پښتنو ولسونو، نور هم نه ده پسې راغېستې، پښتنو نه ده پسې راغېستې. ما دا خبرې طالبانو ته په ټویټر کې څو وارې کړي چې تاسو به فکر کوئ چې دغه پښتنو دا ولایتونه موږ ته پرېښودل، یا جنګ نسه کولی یا بېمانه وو، ولسونه یادوم. غوږ ونیسئ. ما د خدای او قرآن ووایي چې تاسو پښتانه نه وایي، یا پنجابیان وایي او یا د بل قوم نه وایي، چې تاسو د یو د ما ولسوالۍ نه وایي رانه نیولې. که تاسو یو شینواري نیولې وایي، زه به د ګنګار سینګ هندوز وایم. ښه طالبانو غوږ ونیسئ. دغه کاموال او دغه بل لیونی شینواری او دا زه لیونی، موږ چې تاسو ته په شکل د اشکالو باندې وایو چې دې خلکو باندې جنګ مه کوئ، د موږ زړه در باندې بدېږي. تاسو موږ نه وزنو، ډېر مړه سوئ، حق لرئ چې ژوند وکړئ. مګر د پاچا دغه خبره چې دلته ناسته دغه د موږ ټولو مسیر ده. زه چاته دومره احترام نه لرم لکه دغه سړي ته چې لرم. دا سړی واقعا له زړه نه په افغانستان دردېږي. د دې سړي ډېره مؤدبه جنټل ریکویسټ درنه کوي چې دې ته وایي ریسپیکټفولي ریکویسټ، چې د میرمنو لپاره او د ماشومانو لپاره مکتبونه خلاص کړي. دې ته جنټل ریسپیکټفولي ریکویسټ وایي.
د دې سړي دا خبره به نه غورځوئ، دا به نه غورځوئ، دا به اعلان کوي چې د پاچا صاحب د وینا لپاره موږ دا شی خلاص کړ، د دغو سپین ږیرو د دغو مشرانو لپاره موږ دا خلاص کړ. ښه غوږ ونیسئ. موږ ګزاره د دې لپاره در سره کوو چې زه خیر د نن نه سبا به دا کار وکړئ. که غواړئ چې په افغانستان کې پاتې سئ، افغانستان ته لکه څنګه چې وایي چې ازادي مو راوړې، د ازادي مو دوام پیدا کړي، ولسونه مو ملاتړ وکړي، ولسونه په غېږ کې ونیسئ، کلکې سینې ته راونیسئ، مکتبونه ورته خلاص کړئ، کارونه ورته پیدا کړئ، په نس یې ماړه کړئ، رحم ورباندې وکړئ. خدای پاک وایي که تاسو د ما په مخلوقاتو په مځکه کې رحم وکړه، زه به له اسمان نه په تاسو رحم وکړم. ښه غوږ ونیسئ. که دلته طالبان ناست دی، که د ما غږ اورئ، دا ریکارډ کړئ چې اخندزاده ایبت الله خان ته د ما غږ لاړ شي. دا مکتبونه درنه خلاص غواړو، کارونه درنه غواړو، غېږ درنه خلاصول غواړو، روغه سوله درنه غواړو. موږ د تاسو سره ډېر ټرت پرت نه کوو، د دې په خاطر نه خیر ده یا ته قدرت کې یا زه قدرت کې پروا نه کوي، مګر دا ځینې شیانو ته ګوره جدي پاملرنه وکړئ. که یې نه کوئ، دغه لنډغر منډغر مو چې ورک کړل، بیا د منګ حساب در سره شروع کیږي. او چې د منګ حساب در سره شروع سه، او خلکو دا ولس سیلاو ده، او ته به وایې چې په ولس کې خلک نسته. قرآن مې دوی دومره لیوني ګرځي چې په خپله خویران پاتې، دغه لیوني له کوم ځای را پیدا سول. د پاچا دا خبره د زړه په غوږ واورئ، بیا یې تکرارو. پاچا صاحب غږ موږ به درګه کوو، ازادي مو منو، خپلواکي مو منو، استقلال مو منو، دین مو منو، منجمنت مو منو، دیکتاتوري مو منو، دیموکراسي مو منو، قرباني مو منو، څه شي نور چې پاتې دي ټول منو. نو چې منو یې نور تر کوره پورې موږ مه زغلوئ، مګر موږ به منئ. موږ نه داسې انډر اسټیمیټ کوئ مه د انګریزانو خبره چې فکر کوئ چې والا دا خلک ټول مړه دي. موږ مړه نه یو. ما د خدای قرآن وي چې کومنداني به زه پخپله شروع کوم، پوهېږئ. او د ما کومنداني به داسې پسکنه کومنداني نه وي. ما د قرآن وي چې په ایم غوندې کس به مې سرګروپ وي، او زه به یې کومندان یم او پاچا به مې مشاور وي. قرآن مې دوی چې هغه نخره در باندې وکړم چې بل چا په چا نه یې کړي. دا نور خو ټوکې در سره کوي. ما آمدم که نمیمانم باز که ما آمدم رفتم پس د بدخشان جنگ میکنیم. دا ټوکې کوي. جنگ چې دا هغه د ګګرو بګرو خلکو کار دی، لکه دا فهیم، لکه دا زه. نو موږ درته دا خبره کوو، ګوره جنگ شو دیار سر شو دیار. نه رانه غیرتي، نه رانه مسلمان، نه رانه ډېر نر یې، نه رانه ډېر پښتون یې، نه دې رانه ډېرې قربانۍ ورکړي، نه د قربانۍ په ورځ پیدا یې. غېږه را سره نیسې، غېږه در سره نیسم. جنگ را سره کوې، بیا درته تکرار یې وایم، تا سره ما جنگ نه ده کړی. دا 20 کاله مې په قرآن کې جنگ در سره کړی، ما مې په عذابوه. د جمهوریت په وخت کې مې په قرآن کې جنگ در سره کړی. ما د خدای او قرآن وی دا قسمونه منافقان خوري. که به د 20 کاله جمهوریت کې تا سره ما جنگ کړی، ما د قرآن وی. خو په شیرزاد ولسوالۍ د خوږیاڼیو کې به د جنگ در سره شروع کړ، ته به په چپلیار ته لاړې، په چپلیار کې به مې پرېښودې. ای خواته به ازر اسارک ته کته سوې، ازر ته به لاړې، هلته به مې پرېښودې. خو که ته د ما ورور نه بللی، تا سره ما جنګ کولی، نو په چپلیار کې مې پرېښودې. مړی دې نه لرله، مرمۍ دې نه لرله، په نس وږی وې، زخمي وې، د خدای په کار ککړ وې، ما به ته پرېښودې. ولې به مې پرېښودې؟ اوبال د ورک که زخمیان دي، پرېږده د زخمیانو تداوي وکړي، په نس ماړه سي، ورکوی د خلکو پر نور موږ نه لګېږو. تا تر خو ما چې وس به مې کېده، وزلې به مې نه، بندي کولې به مې، بندي کېدلو که به مې څه وخت وروسته بېرته خلاص کړې. خلک له پردي سره دا کار کوي، ژوند کې نه ورسره کوي چې ما دښمن بللی، تا سره ما دا کار کوو. دا ځینې خلک چې له موږ ته په غوسه دي، په همدې په غوسه دي، وایي تاسو د خلکو سره ولې دا کار کوو. او سو کارډ طالبه، تا سره چا جنګ نه کوو، ته چا نه وځلې، تا ته به ویلې ورور مې خیر ده مه کوه جنګ. تا به حمله وکړه، په کور کې به ننوتې، ما به پرېښودې. وایم تا باندې به چې ما جنګ وکړه یوې ولسوالۍ کې، چې په شا به لاړې بلې ولسوالۍ کې به مرمۍ در سره خلاصې وې، وږی به وې، تږی به وې، زخمي به وې، ما به نه پرېښودې. آیا په تیارې مې بمبار نه سو در باندې کولی؟ آیا دغې ولسوالۍ ته نه سوم درتللی؟ سپر 1 او سپر 2 نه سو درتللی؟ ملي اردو نه سو درتللی؟ مګر نه به درتلل. تاسو حد اقل په دې ګریوان کې سر کته کړئ چې ولې دا وایه چې تاسو باندې د خلکو زړه بدېده. اوس دما اخري خبر ده،
په دې ولسونو باندې چې تاسو ته غېږه درکړې ده دې ولسونو باندې زړه بد کوي ښه حکومتداري وکوي خلکو ته وظیفې پیدا کوي مکتبونه ورته خلاص کوي په غېږې کې ونیسئ په غټو غټو سترګو ورته وزاړئ او ورته وایئ چې وروره خورې څه درته ورکړم تاویل دې ما منل دغه کار وکړئ چې دغه د حکومت مو دوام پیدا کړي که مو نه وکړ وروره ګیله مو له خپله ځانه ده موږ خپله غاړه ما او پاچا در باندې خلاصه کړې چې نه کوئ وایي ډم چې ډول وایي زور به لري نور بیا زه نه د آخرت مسؤلیت لرم نه د دې دنیا مسؤلیت لرم ما خپله غاړه در باندې خلاصه کړې پاچا جي در باندې خلاصه کړې دغه فهیم در باندې خلاصه کړې او سمیږي پاچا صاحب زه خبر یم ته دې دا خبرو ته دوام ورکړه شین چای او د کامې ګوړه ورته خوره که ته د افغانستان په تاریخ کې د تا مجسمه چا جوړه نه کړه البته یو ښایسته ښایسته پیدا کړه داسې ځوانۍ رقمه چې مجسمه دې لږ ډېره ښایسته ده که د تا مجسمه موږ جوړه نه کړه وچ به یې دا د ننګرهار په دې چوک کې ولګو ځکه په دې خپل وطن کې ښایي وچه به یې جوړه کړو او دا فهیم به داسې در سره ولاړې خوا کې خو داسې لږ د چاپلوسۍ انداز کې به در سره ولاړې ځکه دی داسې قوي انداز کې در سره نسم جوړولی خو ولاړ به یې په دې مجسمې کې در سره او دا مجسمه به یې چې د کاموالو د امازو ټولو زړه پړک وچاودېږي چې دغه شینوار او دا کاموال چا دومره غټ خلک کړه د څه شي له وجې نه د حق وینا له وجې نه چې حق وینا مو کړې او نتیجه یې ورکړې که به یې نتیجه نه یې ورکړي نو دا نور درته غواږ یم ډېره مننه دلاور فیضان صاحب عزتمند سړی قدرمن الله دې خوشحاله آباد لره دلته هغه ورور لاندې ناست و د هسې په نوم باندې دغه وروره ډېره بښنه غواړم نور داسې دغه مه کوه او فیضان صاحب واقعي قسم په خدای ده چې صرف د وطن په خاطر وانې او موږ دا شیونه لیدلي م دي دغه اشتباهګانې د حکومتونو لیدلي والله کوم بل مقصد یا د کوم دغه دپاره کوو زه وایم چې یو ښه مې نه رسېږي ولې بد خپل وطن ته ورسوم زما خو ژوند زندګي دلته جوړه ده دلاور فیضان صاحب خو وطن وانیم دا بده ورځ نه پیرزو کېږي او دا په هر نظام کې دغه کم چې دغه سختدریزه خلکي د هغې د وجې دغه نظامونه چپه کېږي نو اوس هم په دغه نظام کې چې دغه د مکتبونو مسلې او دا شیونه نه حل کوي دا خپله د دې نظام دشمنان دي خپله د افغانستان دشمنان دي نو دا اخر هم یو ورځ نه یو ورځ اخر هم یو دغه کوي یو چاودنه کوي دغه مشکلات او بیا به دې ته ما په جمهوریت کې دلاور فیضان صاحب یو ویډیو ډکه کړې بیا مدني صاحب خبرې وکړي ما ویل چې جمهوریتیانو نکټۍ والا سم شئ یعنی قسم په خدای ده چې پټګي والا او ګیري والا در باندې راځي نن دې ته وایم چې ملا صاحبانو ګیري والا په ډېر احترام سره قسم دی چې سم نه شوي بیا در باندې نکټۍ والا راولي او دا در باندې نړیوال دا کار کوي ته خو به وایې چې زما داسې کړي او هغسې کړي دا اوس یې 10,000 کسان ستا په مقابل کې راوچت کړه او ورته مسلح یې کړه او ښه ډالر تنخواه یې ورته وټاکله او 2 او 3 تیارې راوچتې کړي ته دې حکومت کولی شي والله هیڅ دې نه وکړي نو دا خبرې موږ سپینې خبرې کوو ته مدني صاحب ته ټیم ورکړه زه به مونځ وکړم د ماښام شینواره صاحب مدني صاحب په 15 کلن دغه باندې په خبرې مو کې نور خبرې وکړه ته لاړ شه مونځ وکړه باچا صاحب